عیسایانو به وي عیسی علیه السلام د الله تعالی زوی دی، او یهودیانو به وي عزیر علیه السلام دا د الله تعالی زوی دی، او مشرکین مکه به وي الملائکة بنات الله دا ملائکې دا د الله تعالی لونه دي. نو دوی د ځان نه دا خبرې جوړې کړې وي او عیسی علیه السلام یې د الله زوی جوړ کړی، عزیر علیه السلام یې د الله زوی جوړ کړی، او په څه وجه باندې جوړ کړی چې عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا دی. نو چې عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا دی، نو آدم علیه السلام خو بغیر د مور او د پلار دواړو نه پیدا دی، نو بیا آدم علیه السلام د ولې د الله زوی نه وای؟ نو څنګه چې آدم علیه السلام بغیر د مور او د پلار نه پیدا دی، نو دقه شان دی عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا دی، نو د دې دا مطلب شو چې دا د الله تعالی زوی دی. دغه رنګې عزیر علیه السلام باره کې راځي چې هغه 100 کاله پس الله تعالی ژوندی کړی. نو چې 100 کاله پس الله تعالی ژوندی کو، نو دا خو مونږ خو دا ویلي چې په کرامت او معجزه کې فعل د الله تعالی وي، نه خو الله تعالی ژوندی کړی دی. نو یهودیانو به وي دا عزیر دا د الله تعالی زوی دی، او کله به دې ظالمان وي نحن ابناء الله و احباؤه، مونږ د الله تعالی زامن یو، د الله تعالی محبوب خلق یو، یهودیانو او عیسایانو به وي. او مشرکین مکه وي الملائکة بنات الله دا ملائکې د الله تعالی لونه دي. نو دا ټولې خبرې دا دي د ځان نه کولې، دې کې هیڅ حقیقت نشته دی. الله جل شانه هغه لم یلد ولم یولد دی، نه د الله نه څوک پیدا شته دی او نه الله تعالی د چا نه پیدا دی، او نه الله تعالی ته د زامنو د لونو ضرورت شته دی. ځکه دا خو انسان ته ضرورت دی چې دې بچي راوړي نو نسل به ډېرېږي. دویمه فایده پیدا وي که دا انسان بیمار شي نو دله به دا زامن خدمت کوي، که دې بوډا شي نو دله به دا زامن خدمت کوي، د ده سحاره به جوړېږي. نو الله تعالی خو د دې ټولو خبرو نه منزه دی، پاک دی، الله ته هیڅ قسم ضرورت د بچو نشته دی. هندوستان کې یو انګریزو خلک به دوکه کول، خلکو ته په دې به دلایل ورکولو چې عیسی علیه السلام د الله تعالی زوی دی، دا خبره به یې کوله. هلته کې یو کس نینو والا هغه ورپسې راغی، هغه انګریز ته وی، انګریز د ژبې نه ډېر چالاک و، وي ته چې وی د الله تعالی عیسی علیه السلام د الله تعالی زوی دی، نو وي دا راته وایي چې د الله تعالی څومره عمر دی؟ انګریز خاموش وي ما ته خو پته نشته چې څومره وي، 1000 کاله به وي د الله تعالی عمر، نو وینه وي ډېر به وي، ورته وي 1 لاک کاله به وي، 2 لاکه کاله به وي، 1 کروڑ کاله به وي، 1 ارب کاله به وي، وي د دې نه به هم ډېري. نو هغه انګریز ورته وي دا څنګه الله تعالی دی العیاذ بالله، وي د دې الله تعالی نور زامن شته، هغې وي نه صرف عیسی علیه السلام د الله تعالی زوی دی، هغې صحیح ورته وي انګریز، ورته وي نور زامن یې نشته وي نه، نو دومره لوی الله تعالی او دغه صرف یو زوی دی، او وي ته وایې چې د کروڑونو کاله د پاسه د هغه عمر دی، وي زما خو 80 کاله عمر دی او درزن مې برابر کړي دي، 12 زامن لونه او زامن مې 12 دي، او د الله تعالی یو زوی دی. نو چې ستا د الله تعالی صرف دقه یو زوی دی، نو العیاذ بالله ته چې کوم الله تعالی ته نسبت کوې نو دنه خو بیا زه ښه شومه، ما په 80 کاله کې 12 زامن لونه راوړي دي او ستا الله تعالی یې هغه یو زوی راوړي دي. نو دی صرف د انګریز خاموش کو، هغه مسلمان ته پته و چې الله ته د ټولو خبرو نه پاک دی، الله ته د زوی ضرورت نشته دی، الله ته د ښځې ضرورت نشته دی، او الله تعالی ته د لونو ضرورت نشته دی. دا ټول خو هغه چاته چې یو سړی محتاج وي او الله صمد دی، بې نیازه دی، په چا باندې پروا نشته دی، چاته محتاج نه دی، نو الله ته د زامنو څه ضرورت دی؟ زامن خو د هغه چا دپاره وي چې هغه باندې کمزوري راځي، الله د کمزورۍ نه پاک دی. زامن خو هغه چا دپاره پکار دي چې وروسته نوم نشان پاتې شي، نسل یې اوچلیږي، نو الله تعالی د دغې نه پاک دی، الله تعالی باندې فنا نه راځي. زامن خو د هغه چا دپاره وي چې دی مړ شي وروسته میراث پاتې شي، نو په الله تعالی باندې فنا نه راځي. الله د ټولو خبرو نه پاک دی، الله ته د زامنو د لونو هیڅ قسمه ضرورت نشته دی، دا انسان د ضرورت دی. د ظالمانو په خپل ځان باندې الله تعالی قیاس چې څنګه موږ ته ضرورت دی دقه شان الله تعالی د ضرورت، نو الله د ټولو خبرو نه پاک دی. قالو نو دې آیات کې د مشرکین مکه عمرت دی، او دغه رنګ د عیسایانو د یهودیانو عمرت دی. وقالو او دوی وایي اتخذ الله چې نیولې دی الله تعالی ولدا اولاد، سبحانه نو هغه پاک دی د دې نه، الله تعالی پاک دی د دې خبرونه. سبحانه دا کلمه د تعجب دپاره هم راځي
چې ته په چا باندې تعجب وکې حیرانتیا وکې. او دویمه معنا د دې سبحانه معنا منزهوالی دی، پاکوالی دی. نو دلته د دواړه معنی مراد دي چې سبحانه نو د دې مشرکین مکه او د عیسایانو د یهودیانو په دې خبره باندې تعجب دی، حیرانتیا ده چې داسې ظالمان دي. دی الله تعالی د زوی نسبت کوي، په دې باندې تعجب او حیرانتیا ده. نو د سبحانه دا کلمه د تعجب د پاره راځي، د حیرانتیا د پاره چې یو ناشنا خبره سړی ووري ا دې سبحان الله. نو دلته کې دی ناشنا خبره وکړله، د خپل ځان نه وکړله، غلطه وکړله، نو په دې باندې تعجب وشوي. سبحانه پاک ته هغه، په دې باندې تعجب دی. او سبحانه معنا پاکوالی راځي، منزهوالی. نو سبحانه الله منزه دی د دینا، الله پاک دی د اولاد نه. هو الغنی او الله تعالی غنی دی، بے نیاز دی، بے پروا دی. سبحانه نو سبحانه معنا یو دادا چې په دې باندې تعجب دی چې دې داسې قسمه خبرې کوي. او دویمه چې د کوم عیسایانو، یهودیانو، مشرکین مکه کوم تهمت په الله تعالی لګولې دي، نو سبحانه الله تعالی دغه تهمت نه پاک دی، منزه دی. هو الغنی او الله تعالی بے پروا دی، په چا باندې پروا نشته دی. غنی بے نیاز دی، چاته حاجت نشته دی. چې چاته حاجت نشته نو اولاد خو د هغه چا د پاره چې چا اولاد ته حاجتي، الله تعالی اولاد ته حاجت نشته دی. اولاد د هغه چا د پاره چې دې محتاج کیږي، د اولاد ته حاجت پیخیږي، نو الله تعالی خو بے پروا دی، چاته حاجت نشته دی، نو هغه ته د هیڅ قسمه اولاد او د بیبي او د نسب کسب د دې ضرورت الله تعالی ته نشته دی. نو دا څه چې په اسمانونو ازموي دا ټول د الله تعالی ملکیت دی، نو الله تعالی د اولاد ضرور نشته دی. تاسو چې کومه دعوه پیش کړې ده چې عیسایان وی عیسی علیه السلام د الله زوی دی، یهودیان وی عزیر علیه السلام د الله زوی دی، او مشرکین مکه وی الملائکه بنات الله، ملائکه د الله تعالی لونه دي. نو الله وی چې ان عندکم نشته د تاسو سره من سلطان دلیل بهذا پدې بهتان باندې، پدې دعوه باندې، پدې خبره باندې چې تاسو الله تعالی د پر زوی ثابتوي، پدې تاسو سره دلیل نشته.